زمنګا نه با جاسر چې کم دنو دشمنی دا نوم بام خېلو سره دشمنی دا زمنګا انټرټینمنټ چې کم دنو د کېل دی چې تاسو ټول لاشي زمنګ د کېل نه خوندونه والی او د دې ټولو چې کم دنو موږ سره مینا محبت ته دا د مینې د محبت نه دا خلک دا نمونه علي چاته کینګ وای چاته چې کم دنو کلر وای چاته سوې چاته سوې دا د دې مینا محبت ته او الله هم د کس چې کم دنو ساته او په دې باندې زمنګ دا میدانونه آبادی الله خوشاله آباد ساته